لس بجي ديال الباشا ديال لس بجي تسمى لنا لس بجي شوي لما عندي اخي لس بجي شوي دا پنکي لړکي دا چې لګي پټي هو شوی دی خو دا اوس دا پنکو پیټنګ دی او د دې شیشي پیټنګ دا به بره لګي پنځه مو ورځ ده خبر یم کې به ټینګ وسره روان دی پنکو انرژي سیور سیستم روان دی.